پوښتنه د الله تعالی په وجود باندې څه دلیل دی او د بندګانو په پیدا کولو کې حکمت څه دی؟ د الله تعالی د شتون دلیل خو د هغه چا لپاره ډېر روښانه دی څوک چې فکر کوي. ډېرې څېړنې او اوږد فکر ته اړتیا نشته. د الله تعالی د شتون دلایل په درې ډوله دي: فطري دلایل، حسي دلایل، شرعي دلایل. اما فطري دلایل هر سړی په خپله د دې خبرې احساس کوي چې د هغه یو رب او خالق شته او هغه ته د اړتیا احساس کوي او که په لوی مصیبت کې راګیر شي نو لاسونه او سترګې اسمان ته ورګرځي او له خپل رب څخه د خلاصون او مرستې غوښتنه کوي. الله جل جلاله فرمایي نو خپل مخ دې دین ته برابر کړه. د الله تعالی فطري دین هغه دی چې خلک یې پرې پیدا کړي. اما حسي دلایل هغه په کایناتو کې د پیښو او بدلون دلایل دي. هغه داسې چې نړۍ کې زموږ شاخوا حوادث او پیښې رامنځته کیږي چې لومړی حادثه پکې د شیانو پیدا کیدل دي چې دا ټول شیان لکه ونې، ډبرې، تیږې، خلک، ځمکه، اسمان، سمندرونه او سیندونه دي. که وویل شي دا پیښې او حوادث ډېر دي، دا چا پیدا کړي او څوک یې تر شا ولاړ دی او دې ته هغه څه چا ورکړي چې دې اصلاح پرې کیږي او د دې شیانو بقا خوندي کوي؟ ځواب یې دا دی، یا خو دا ټول شیان په تصادفي توګه پرته له کوم مسببه پیدا شوي چې په دې وخت کې هیڅوک نه پوهیږي چې دا شیان څنګه رامنځته شو، او یا به دې شیانو په خپله ځانونه پیدا کړي وي او د ځان اصلاح او ساتنه به کوي، او یا به د دې شیانو لپاره یو وجود ته راویستونکی وي او پیدا کوونکی او مربي وي چې دا شیان پیدا کړي. کله چې موږ دغه درې واړه احتمالات ته وګورو، موږ ته لومړی او دویم احتمال ناممکن ښکاري. کله چې لومړی او دویم احتمال ناممکن شو، دریم احتمال خامخا صحیح او روښانه شو. هغه دا چې دا ټول مخلوقات یو خالق لري چې دای رامنځته کړي کوم چې الله جل جلاله دی، او هغه د الله پاک ذات دی چې هر څه ته یې هغه څه ورکړل چې د هغې اصلاح پرې کیږي او د هغې بقا خوندي کوي. دا بعینه د الله تعالی هغه وینا ده چې فرمایي، آیا دوی پرته له کوم څیز نه پیدا شوي؟ آیا دوی په خپله پیدا کوونکي د خپلو ځانونو او که دوی اسمانونه او ځمکه پیدا کړي؟ بلکې دوی یقین نه لري. اما شرعي دلایل یې دا دي چې هغه د شریعتونو شتون دی. شیخ ابن عثیمین رحمه الله فرمایي، ټول شرایع شریعتونه د خالق په شتون او د هغه په کامل علم او حکمت او مهربانۍ باندې دلالت کوي، ځکه د دې شریعتونو لپاره خامخا یو شریعت جوړوونکی درلودل ضروري دي او شریعت جوړوونکی الله جل جلاله دی. خا موږ ولې الله تعالی پیدا کړي یو؟ ځواب دا دی چې موږ الله تعالی د خپلې بندګۍ او شکر او ذکر لپاره پیدا کړي یو او هغه څه وکړو چې الله تعالی موږ ته پرې امر کړی. دا ټول شیان، دا ټول حکمونه وروسته د دې نه چې سمه لارې موږ ته راوښودله. الله تعالی فرمایي، او ما پیریان او انسان نه دي پیدا کړي مګر د خپل عبادت لپاره.